Assalamualaikum students, welcome to my channel Chemistry with Hassan. نن چې کوم دین تاسو سره زه د کلاس 9 کیمستري نه شارټ غون ته ټاپک دی په 25 پیج باندې د کې پی بورډ والا ډیفرنس بټوین اټم ان آین د دې مینس کې کوم ډیفرنس دی دا مونږ ډیسکس کوو. نو فرست ون مونږ اټم پیژنو چې اټم مونږ سره دی نیوټرل، مطلب د سره چې څومره پروټون دي دومره الکترون هم دي. نو دی دا چارج یو بل کینسل کی هول چارج چې کوم دی مونږ سره په اټم باندې زیرو دی، نو په دې وجه اټم مونږ سره نیوټرل پارټیکل دی او اټ هاز سیم نمبر اف پروټون ان الکترون. بالکل دا خبره ده چې ولی نیوټرل دی ځکه چې په دې کې مونږ سره پروټون او الکترون دا په تعداد کې ایکول دي. اوس آین سیس دی، آین چې کوم دی مونږ سره دی اټ هاز ا نیټ چارج، په دې باندې به چارج وي یا به نیگیټیو چارج یا به سره الکترون سی وای یا به پوزټیو چارج یا به سره الکترون کمی ان اټ د نمبر اف پروټون از differentiate than electron different than electron. نو سمپل خبره ده چې د نمبر اف پروټون مونږ سره پروټون او الکترون مینس کې ډیفرنس شي، نو دی سپیشي ته مونږ به وایو A9. یاد ساتي اټم مونږ سره سمالست پارټیکل دی او دا مونږ سره د ایلیمنٹ یو سمالست پارټیکل دی، هغې ته مونږ څه وایو اټم، او دا مونږ سره یونټ کېدی شي یا آیونیک کمپاوند. زه به دا وایم چې غټ مالیکول هم آین شکل کې کېدی شي او دا څرنګه دا د آیونیک کمپاوند یو دغه دی، یو څه دی، یو یونټ دی. سیده زه به دا وایم چې دا کیمیکل ریاکشن کې حصه اخلي. دې نه علاوه چې کوم دی که نه it cannot exist cannot exist indefinitely. فار ایگزامپل سوډیم، پوټاشیم او آیرن دا یوازې نشي پاتې کېدی، لکه موږ وایو سوډیم تا سره نه پاتې کېږي، مطلب یو اټم تا ته نه میلاویږي، کنه پوټاشیم هم آیرن هم، ځکه چې دا انسټیبل دي، دا اوټر موسټ شیل الکترون کم دي، نو په دې وجه دا سټیبل نه دي او دا تا سره it cannot exist independently. فار ایگزامپل دام نشي لکه Na پلس دتم this is unstable. سیده کې پوټاشیم پلس او آیرن پلس 2. نو دا موږ سره وړو کې غونډه ټاپک دی اټم ډیفرنس بټوین اټم ان آین.